السلام علیکم ملګرو، امید درا بچ ټول بخښه دا ویډیو لګه مکمل وګورئ. زمونږ د پاره پکې غټ عبرت پروت دی، بل دا چې کم دی ویډیو کې تاسو له کم پروسس کاری کم عمل ښکاري، نو دی عمل نه به ټول مؤمنان مسلمانان کم چې هم په دې دنیا باندې جاندار دي سا اخلي، ابه دې عمل نه تیریږي انسانان د لیادوم ځناور نه. ګوره کم انسان چې هم مړ شي نو هغه دې پروسس نه خامخا تیریږي. هر انسان چې په دې دنیا باندې زنده دی او سا اخلي نو به خامخا مړ کیږي. راځئ دا ویډیو تاسو وګورئ. دا چې کله انسان مړ شي هغه لکه فن دفن کیږي، دا هغه چې کوم غسل دی هغه مکمل په دې ویډیو کې تاسو سره زه شریکوم. یو شاډ غوندې ویډیو، دومره غټه ویډیو نه ده، خو زموږ دپاره پکې یو ډېر غټ عبرت پروت دی. او هر انسان له مطلب چې کله هم په قبرستان باندې ورشي نو هغه له وایي دا ډېر غټ عبرت دی چې کله یو انسان په قبرستان باندې ورشي او چې کله یو انسان مړ شي د هغوی په علاقه کې هغه وویني چې دا مړی روان دی، جنازه روانه ده، د هغه جنازه وشي بیا قبرستان ته روان وي، نو هغه دپاره وایي دا یو ډېر غټ عبرت ډېر غټ عبرت دی، ځکه دې عمل نه به هغه انسان هم تیریږي. تاسو وګورئ دا چې کله انسان مړ شي هغه له غسل ورکړی کیږي، هغه پخپله باندې داسې یو بېجانه پروت وي، نور انسانان هغه له غسل ورکوي، هغه له کم کفن دفن کیږي. تاسو وګورئ څو کپڑے د هغه د لاندې واچولی شوي د سره دا ویډیو لږه سټ کوم، دا غسل د هغه د غسل انتظام کیږي تاسو له په سکرین باندې ښکاري. اصل کې یو کارټون چا جوړ کړی دی، خو زمونږ د پاره پکې یو عبرت دی، زمونږ د پاره پکې مطلب مونږ له په کار چې دینه مونږه سزده کړو کو. وګورئ چې څو کپڑے درې دا درېمه کپڑا شوه، دې کې د سر د پاره هم ځای پرېښو دی تاسو له ښکاري دي ځکې سوری کړی دی، ولله سر د پاره هغه طرف له د خپو دغه دی مطلب هغه کپڑے تیوس را تو کړلی شوې او دغه رنگ بند کړلی شي. صحیح شو، بندون نه پس بیا دا بکس کې بند شي، څوک یې بکس کې بندی څوک یې نه بندی، ډایرکټ قبرستان ته یوسي، مطلب هلته بیا هغه کندې له وسپاري. تاسو له ښکاره شو دا جنازه کیږي. د وګوره جنازه چې کوم دی قبر ته روانه شوه، ا دې کندې له چې کوم دی هر انسان چې کوم پر دې دنیا باندې دی، مطلب ډېر خلک په غرور او تکبر کې ګرځي لګیا چې بس دا دنیا خو په ما ودانه ده او که زه یمن بس دا دنیا. بالکل انسان چې کله پر دې دنیا ژوندی وي نو وایي دا دنیا په ما باندې ودانه ده، خو چې کله قبر ته لاړ شي او دا دنیا واپس خپل روټین ته راشي، یو ورځ ورپسې خپل بچی خپئ، خپله ښځه ورپسې خپئ، بیا واپس داسې سټیم پسې خپل روټین ته راشي، او دا انسان بیخي دې دنیا نه فنا شي، څوک یادوي هم نه چې فلانی هم پر دې دنیا باندې ژوند تیر کړی. تاسو خپله سوچو کوئ زمونږ نیکیان زمونږ اور نیکیان ایو هم پر دې دنیا باندې ژوند تیر کړی، مونږ یې یادو چېرته کله کله یاد کوي، کله کله زمونږ ذهن ته راشي چې او زمونږ نیکم پر دې دنیا باندې ژوند تیر کړی، زمونږ نیا پر دې دنیا باندې ژوند تیر کړی دی. کینی اصل کې خلک مونږ نه اوسیر دي، دا حقیقت خبره، دا ریالټی ده. تاسو سوچ کوئ چې مونږ نه مطلب یاد دي که ایر دي، ډېر کم تیره خلک پي چې اگله به روزانه یاد دیږي، مونږ له چرته میاشت پس چرته نیکره یاد شي، چرته خپل داسې قریبي رشتې چې هغه بیا انسان نه بیخي رشتې، د انسان بیخي نوم فنا شي دي دنیا نه، چې د فلانی هم پر دې دنیا باندې ژوند تیر کړی دی. نو دا زمونږ دپاره یو مطلب دا یو امتحان دی دا دنیا نه، مونږ له پکار چې په دې دنیا کې مونږ الله پاک رضا کړو او د الله پاک په حکمونو باندې ژوند تیر کړو. نو دغه وړه کنده چې کومه زمونږ دپاره ده، دغه وړوکې غونتې ځای چې زمونږ دپاره کم دی، نو دا به زمونږ دپاره ده جنت د باغچونو یو باغچه وګرځي. نو شاډ غونتې ویډیو وه، ویډیو کتلو ډېره زیاته مننه. ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ، جنت خان آفیشیل چینل هم سبسکرایب، پیج هم لایک کړئ. ډېره زیاته مننه، والسلام.